ځان ته دیسی ونیسو خریزه چې مشکی وې ما سره خبرې کو ته اسی ځان ته ونیسا سګو نه دا بیا روانې کینی م م م په دې کې کاری کړم کینی روانې کې زه اوس په لاندې شو وشه چاہیے مضبوط ہے نہ دا مودے کئی تے پچھتا ہے تو وہ کا بختیار ہے اسی چلو دا یہ بدل دے گا ماں خدا پکچر میں بدل بدل کڑی دی یہ ادھر سے بل کر ماچ سر میں پد دے پاسا راو دم گل دے دی مونی ہاں پس سڑی لے پاس بس تے سی سے پتہ اس کا مزہ می کو ماو جی دل دل مدا زو دل کو کا بکل پھر تم کدا بھی یوں کر کویا دا جوڑ دے دی پاس ابھی ماں بیا بوتان موٹان فاز من بیو اپ کو قدمن جو مولانا چکی تمہارا سلیمان تو سودا ولے دیو خبر دگا گڑا پیسے